په وایل لوپ باندې به خبره کوو. نو وایل لوپ چې دا هم پری ټیسټډ لوپ دی. په دې کې پهله کنډیشن چک کیږي او د هغې نه پس فیصله کیږي چې لوپ به ایگزیکیوټ کیږي یا به نه ایگزیکیوټ کیږي. ټیک ده؟ نو فی الحال دا وایل لوپ موږ هماغه شانته استعمالو چې څنګه فار لوپ استعمالولو. بیا مخکې به موږ لاړ شو د اکچوال یوز ته وروسته ځو بیا د وایل لوپ او د ډو وایل لوپ. نو هلته کې بیا د فرق پته مو لګي. فی الحال چې کوم لوپ کې درې پارټس دي که نه نارملي انیشلایزیشن دی، کنډیشن دی او انکریمنٹ یا ډیکریمنٹ دی. نو هغه ګورو چې په دې کې څنګه یوز کیږي. د دې سینټکس داسې دی چې په ټاپ باندې به څه وشي انیشلایزیشن به وشي، بیا به وي وایل دا کیورډ دی او دې ځای کې به وي کنډیشن او بیا به د لوپ سټیټمنټس وي یا باډي وي پکې. ټیک ده که نه؟ یو هم کېدی شي یو نه زیات هم کېدی شي او دې ځای کې بیا انکریمنٹ یا ډیکریمنٹ. نو دا د فار لوپ نم زیات آسان دی، سټریټ فارورډ دی. هغې کې لږ کنفیوژن و که نه چې کنډیشن نه پس به چېرته ځو. دې کې بالکل کنفیوژن نشته. انیشلایزیشن به په ټاپ باندې وشي د لوپ سټارټ کېدو نه مخکې. ټیک ده؟ او وایل او دې ځای کې به وي کنډیشن. اوس که کنډیشن صحیح وي خو دا بلاک به ایگزیکیوټ کیږي او که کنډیشن غلط بس که دې خوا بهر تاسې کوډ لیکلی وي نه به ایگزیکیوټ کیږي. پوه شوئ په دې؟ دې کې خو د سره چې څنګه اف وي که نه اف کې هم چې دا کنډیشن صحیح وي نو هغه باډي ایگزیکیوټ شي او چې کنډیشن غلط وي نو نه ایگزیکیوټ کیږي. خو دې کې خبره دا ده چې دا یو ځل ایگزیکیوټ شي نو دی به اټومیټیکلی دې کنډیشن ته بیا راځي. اف کې خو بس بیا ښکته راشي که نه، چونکې دا لوپ دی او دا یو ځل وچلیږي نو دی به واپس کنډیشن ته به راځي. که انکریمنټ وي نه وي یا سټیټمنټ خو دی به راځي کنډیشن ته بیا. کلیر ده خبره؟ اوس فار لوپ سره موږ پهلنی پروګرام کوم یو جوړ کړی و، جاوا زنده‌باد هم لزل پرنټ کړی و که نه. نو اوس به د وایل لوپ سره جاوا زنده‌باد چې دی نو لزل به پرنټ کړو. خو یو خو د ډېر وخت اپډیټ راغلی دی. نو یو نوی کلاس به جوړ کړو او دې ته به ووایو وایل ډیمو او ایز یوزول مین فنکشن به پکار وي پکې. ما یو ویریبل واخیستو آی، نو دا به انیشلایز کول غواړي که نه. آی از ایکول ټو 1 دا هم څه وکړو انیشلایز هم کړو. بیا مو ولیکلو وایل کنډیشن به څه وي آی از لیس دین از ایکول ټو 10 یا آی از لیس دین 11 یوه خبره ده. او په دې کې ما پرنټ کو جاوا زنده‌باد او دې نه پس به انکریمنټ وکړو آی پلس پلس او زه به دې ځای کې ولیکم اینډ مې ولیکلو او سره به د آی هم پرنټ کړم. کلیر ده خبره؟ نو دې ځای کې به انیشلایزیشن وشي، مطلب آی چې دی هغه 1 سره انیشلایز شو. بیا 1 is less than 10 خبره صحیح ده. نو څه به پرنټ شي جاوا زنده‌باد، بلکې داسې وکړو چې دې سره به د آی هم پرنټ کړو چې پته لګي چې دا 1 2 3 هغه سره پرنټ شي. کلیر ده خبره؟ ښه نو 1 جاوا زنده‌باد به پرنټ شي. بیا دې سره به څه وشي نو آی به د 1 نه 2 شي او دې ځای نه مخکته راشي شو اینډ به شي او بس دا 2 به پرنټ شي. داسې به نه کېږي. دلته نه به راځو، دلته لوپ دی که نه یار، دې ځای نه واپس کنډیشن ته راځي که نه 2 is less than 10 نو بیا خبره ټیک شوه. بیا به دې پرنټ کړي 2 جاوا زنده‌باد او دې ځای کې به بیا دا 3 شي. بیا به دې ځای نه بره راشو 3 is less than 10 نو دا کیسه به داسې رواني چې تر څو پورې دا کنډیشن صحیح دی لکه دا به 4 به شي بره به راشي 4 is less than 10 هغه به پرنټ شي. بیا به دا 5 به شي 5 is less than 10 6 7 8 9 10 دپاره هم ټیک وي. او چې بیا کله دا 11 شي او دلته راشي 11 is less than equal to 10 نو بس دې ځای کې به غلط شي که نه. خو په آی کې به 11 وي نو دا به نه ایگزیکیوټ کېږي او اینډ او دې ځای کې به څه پرنټ شي 11. پوه شو په دې فلو باندې؟ نو اوس وګورئ دې ځای کې 1 جاوا زنده‌باد اپ ټو 10 جاوا زنده‌باد
او بیا اند او دې ځکه د 11 ولې پرند شو ځکه چې آی کې خو 11 دی کنه خو هغه لوپ ال کې ختم شو دې ځکه نو دا 11 پرند شو کلیر شو خبره ابي دا ماته د وایا چې معنا دا هیر شو لیټ سپوز نو اوس به دا لوپ سوزل چلیږي تسوي یو ځل به چلیږي اصلا تسوي نه ساينټکس خبره خو نه ده او بس کنم وی پروا نه کوي انکریمنٹ نو وی پروا نه کوي خو ځین چې دا لوپ بسوزل چلیږي تاسو ټول غلط وایي ولې غلط وایي ځکه چې دا به انفاینایټ لوپ دلته ولېږي دا به رواني او ولې به رواني ځکه چې په آی کې اضافه نه کېږي آی کې 1 دی که نه او 1 د 10 نه کم دی نو بس کنډیشن نه غلطېږي که نه پوه نه شوي په خبره ګورئ د لوپ خو چونکې دا سینټکس دی چې دی به دې ځای نه واپس کنډیشن ته راځي که نه اوس کنډیشن څه دی 1 is less than 10 دا خبره ټیک ده نو دی به څه پرنټ کړي 1 جاوا زنده باد اوس انکریمنٹ نشته خو دی به چېرته راځي دی خو هم کنډیشن ته راځي که نه لکه هغه فلو یې داسې ده نو په آی کې هماغه 1 دی نو 1 بیا د 10 نه کم دی بیا به دا پرنټ شي 1 جاوا زنده باد بیا به بره راشي بیا هم دلته 1 دی لکه آی کې اضافه نه کېږي آی کې 1 دی نو دا کنډیشن خو تر قیامته بس نه غلطېږي که نه نو دا لوپ به رواني دا انفاینایټ لوپ دی بس څه به کېږي که دا زه اوس ایګزیکیوټ کړم خیال مې دا اوس روان دی بس ښکاري دا دې ځای کې 1 جاوا زنده باد او 1 جاوا زنده باد نو په مسله باندې پوه شوي که نه دا اوس څنګه سټاپ کړو مهرباني دې سره به سټاپ کړو پروګرام هم ټرمینیټ کړو ټیک ده خو که تاسو وګورئ دا شی پرنټ نه شو ځکه چې دلته راسره کنټرول راځي نه نو دا انفاینایټ لوپ شو او چې دا پکې وي نو بیا به مسله نه کوي اوس راته دا ووایي لیټ سپوز دا 10 دی اصله دا لوپ به څو ځل چلیږي یو ځل به چلیږي ته څه وایې عبیده ته څه وایې څه به پرنټ کېږي 10 او جاوا زنده باد ګوره دا 10 دی که نه نو 10 is less than equal to 10 نو less هم نه دی خو equal خو دی کنډیشن صحیح شو نو دی به پرنټ کړي 10 او جاوا زنده باد د هغې نه پس به دا 11 شي چې بره راشي بس دا کنډیشن غلط شو خو یو ځل خو لوپ وچلېدو که نه پوه شوي که پوه نه شوي نو دا وړې وړې خبرې دې ته به سوچ کوئ ګوره 10 جاوا زنده باد رالو او د هغې نه پس دا 11 شو نو چې کنډیشن ته رالو غلط شو او اینډ او دا 11 پرنټ شو صحیح ده څه ده ښه نو ته راته ووایه چې اوس به څو ځل چلیږي څنګه څه به پرنټ کېږي 10 کم دی یو پیرا مطلب جاوا زنده باد پرنټ کنډیشن باندې سوچ وکړه که نه کنډیشن صحیح دی که غلط دی نو څو ځل به چلیږي یو ځل به هم نه ایګزیکیوټ کېږي او څه به پرنټ کوي اینډ او 11 پوه شوي که پوه نه شوي نو تاسو به سوچ کوئ پروګرام ته صحیح ده چې دا کوډ څه کوي بله خبر ده چې کله تاسو کوډ ولیکئ یو کار نه کوي نو هغه د کوډ غلطي نه وي یا خو ستاسو غلطي که نه کوډ تاسو لیکئ نو مطلب چې ستاسو لاجیک کې مسله ده ټیک ده نو همیشه چې کوډ لیکئ نو بالکل فل کنسنټریشن سره به لیکئ دې کې څه کنفیوژن څه مسله خو نشته
ټیک دا نو اوس راځو هغه سره دویم پروګرام ما دا جوړ کړو ټیبل هم پرینټ کړو print table using while loop نظر علم او دې ځکه به یو نوې کلاس جوړ کړو new java class while table نو کته تاسو د دې په ورډینګ باندې سوچ وکړئ نو ورډینګ نم دا کیږي د کوګره دلته while چې تر څو پورې ای د لس نه کم دی نو دا لوپ به چلیږي که تاسو لکه دا پښتو کې ټرانسلیټ کړئ یا ایون انګلیش کې هم که ته په سوچو کې while مین چې تر څو پورې سي دا کنډیشن صحیح وي نو دا لوپ به چلیږي نو هغه ورډینګ کې هم دا کیږي کلیر کیږي صحیح ده که نه اچھا نو زموږ به یو نمبر پکاري او یو به ای پکاري او که هغه رینج ورلته دا کې نه هم ورله ورکولی شي چې ټیبل به کم ځای پورې ځي بهرحال سکینر هم ولې واخیستو د یوزر نه به انپوټ دا نمبر به د یوزر نه اخلو نو هغه ته به ووایو چې څو کا انټر ا نمبر انټر کا نو نم از اکول ټو انپوټ ډاټ نیکسټ انټ اوس به موږ د نمبر څه پرنټ کوو ټیبل خو د هغې نه پهله به موږ آی انیشلایز کړو آی خو به انیشلایز کول غواړي که نه بیا ورته وایي چې تر څو پورې آی څه وي د 11 نه کمه وي نو څو کا پرنټ کا نمبر پرنټ کا پلس بیا ایکس پرنټ کا پلس بیا آی پرنټ کا پلس بیا از اکول ټو پرنټ کا plus num multiply by I print کا خو دې کې به دا شی نه هېروي دا کنې بیا به څه کېږي بیا به انفاینایټ لوپ چلیږي نو دا ټیبل شو نو چې کوم پروګرام تاسو فار لوپ سره کړي دي هغه تاسو ټول دی وایل سره هم جوړولی شي خو دا به ځي اوس لکه 10 پورې به ځي نمبر خو ستا خوښه ده 7 خو دی به کوم ځای پورې ځي 10 پورې نو که دې کې هغه رینج ایډ کوئ نو هغه بیا څه کوئ ورسره ویریبل به والي او ویریبل هم د یوزر نه بیا تپوس وکړي چې څومره رینج دی او د 11 په ځای به هغه رینج منشن کړي زه خو به وکړو رینج is out enter range is equal to input dot next int دې ځای نه به اذن ختم کړو اچھا نو دا به څه شي رینج خو دا رینج پورې بوځي نو دې ځای کې به از equal to پکار دی که نه نو زه ورته یم چې ما له د 19 ټیبل جوړ کړه په کوم ځای پورې لاړ شي بس 5 پورې لاړ شي یا 19 ټیبل 5 پورې لاړ اوس ولا نمبر هم ته ورکې او رینج هم ته ورکې سر د کنډیشن هو لکه ایگزیکټ صرف از ایکوال ټو نشي راځي نه از ایکوال ټو لیس دین چونکه بار هغه بس بیا مخه سره غلط شي کته ډبل از ایکوال ټو واجه نو آی کې 1 دی او رینج کې 5 دی نو بس بیا خو لوپ نه چلیږي نو less than is equal to چې less وي یا برابر شي نو بس دې لپاره به کنډیشن صحیح او کله چې دا نمبر نه آی غټ شي نو بس بیا به ټرمینیټ شي ټیک شو خطا اوس بس کوي دا چې کوم اسایمنټس تاسو له ما دغه کې درکړو فار لوپ کې print even numbers odd numbers او فیکټوریل شو پرایم نمبر شو دا پروګرامز به تاسو سره کوي اوس دا به تاسو وایل لوپ سره وکړئ using while loop